Subscribe my YouTube channel. Press the bell icon, select all for more videos. شروع کوم په نام د خدای چې بخښنه کوي چې صدر سیف اجازه باندې لمبه یو شیر خپل یار خپل ملګري خدای بخښنه نزار ته ځاله کوم دا نن چې موږ سبې نو دا د نزار وینه ده او زه به دا ووایم چې په جدایۍ باندې که څوک چرته مړېدلې په جدایۍ باندې که څوک چرته مړېدلې اے نزار زما یار زه به مړ او دانش صاحب تدو شیر ڈالے کو بے بے خوش شیر ہوں تدو کی اجازت پانی سے دجوند کلا دجوند دروان دے دانش پماد بھول جہان گران دے دانش دجوند کلا دجوند دروان دے دانش پماد بھول جہان گران دے دانش فرو خدی ازمن ازمن ماحول کی دبل پرنگ دبل پشان دے دانش یو بشیر چې د نصیب زمکه د ازل نو د نصیب زمکه د ازل نو نن مې د خپل حصي اسمان بایلو د نصیب زمکه د ازل نو نن مې د خپل حصي اسمان بایلو د محبت په لیوانتو په هشو چې ستاد کوسکی مې گریوان بایلو نصیب زمکا دا ازل نوا نن میں دفل حصی اسمان بائلو دا محبت پر لیونتو پوہ شم چستا کسکی مگریوان بائلو او مرگ لبس دا غیو خبر بستا مرگ لبس دا غیو خبر بستا ما دا اختر پروز جانان بائلو او دا غزل یو سو شیرہ چی شندی چی پرانی زی गुलाब गुलाब खबर कभी शुंड चिपरान इसी गुलाब गुलाब खबर कभी नशन शशमा शराब शराब खबर कभी अवदा से सरूदा से मस्ताई की मजबूत की रीति लक जाना से रबा रबा खबर कभी दास सरूर दास मस्ताई की मजबूत की रीति लक जाना से रबा रबा खबर कभी او ناسحان کوم را ته د خپل غرض ملګری ښکاري دل سے ناسحان کوم را ته د خپل غرض ملګری ښکاري ځکه همیش را ته سراب سراب خبرې کوي او زه د جانان د ښکلا سرنګ ستاینه وکم سر نه تر پښو پورې شباب شباب خبرې کوي او فروخه زړ مازیګری کې د ګذرو په غاړه فروخ زړ مازیګری کې د ګذر په غاړه د جنت دورش سوا سوا خبرې کوي یو جهان مننه